الرحمن الرحيم. قاتوا راقوا يدزي مسجي بلحسن، يا صغير السن يا رتب البدن، قا نكشي قيش ويران ميكند، أصفيي تنزي جنن ميكند، چشمي حسرة حسد مذهب اعتزال، ديدي أكلس سني دروي صال، صخرة إيه حس أند أهلي اعتزال، خيش راسنين ما يد الظلال، حرك در حسمان أو مؤتزليست، قرش قويد سنيم أز جاهليز، حرك أز حسي خداديد آيتي، دربري حك حس بهري طاعتي. مولانا جلال الدين الرومي رحمة الله تعالى عليه مبارك، وهذا تعلق أو ارتباط كده ذات إلهي تعلق ده مخلوق سرده، ده هذا تعلق پر بناء ده مبارك دسی فسکر کی سکر دیتا وای چی سڑی نشسی او حال دیتا نمعلومی جی دی مبارک چون کی منتحی ولی دی او منتحی ولی تا سکر نپیشی جی دا صحوی صحو معنی دا چی دی پا حال کی هغه خبری چې د کولو نه یي هغه دی نه کوي، ولې خو دی په حال کې دی، لکه سړی چې په سکر کې نه یي په نشه کې نه یي، نو هغه څه شي سمې خبرې کوي، خو چې په نشه کې سي خبره ځینې پورته اوکښته سي. دوی چونکې د ذات الهي جل وعلا په محبت باندې په دغه انتها کې هم دوی ته یو سکر او نشه پیښیږي، او دا سلطان العارفین بایزید بوستامی رحم الله او مولانا جلال الدین رومی رحم الله دوی دواړه په انتها کې دغسې خبرې کړي دي چې هغه د سکر خبرې دي. نو بیا مولانا اشرف علی طحانوي رحمت الله تعالی علیه مبارک د خبرو په وضاحت او په تفصیل کې یو څه بیان ذکر کړي چې اصل دوی طایفی دي، یو ته متشبهین وایي او بل ته متنزهین وایي. تنزه خو پاکي ته وایي چې ذات الهي پاک دی د جیسه د هڅه د ټولو مخلوقاتو د صفاتو څخه، د صفات جمیله څخه، د صفاتو خصیصه څخه، د ټولو څخه ذات الهي پاک دی. تعالی عن الجنس والجهات، محب الله بهاري په سلم کې یو کتاب دی، په هغه کې ذکر کې لا يتصور ولا لا يتحد ولا يتصور. نو ذات الهي جل وعلا چې دی د مخلوق د ټولو صفاتو څخه پاک دی او هغه غنی المطلق دی. نو بیا مولانا اشرف علی طحانوي فرمایلی وه چې داسې دوه طایفې سته چې یو خالص متشبهین دي چې تشبیحات ورکوي چې مخلوق چې کم صفات لري هغه صفات دوی ذات الهي ته ثابتی، حالانکه دا خو ناروا کار دی. جته مجسمه وایي هغه صفات مخصصه او غیر مخصصه دا ټوله دی ثابتی. او بله طایفه چې ده هغه بیا ټوله صفات د بندګانو د ذات الهي څخه نفي کوي، که مخصوص صفات وي که غیر مخصوص صفات وي. دریمه طایفه چې وه د دوی په مابینځ کې الجامعه
چې تشبیه او تنزیه دواړه هغه صفات چې مخصصه چې د بندگانو سره خاص دي او کمزور صفات دي او خو ذات الهی څخه نفی کوي او هغه صفات چې بندگان لري هغه ذات الهی جل وعلا ته بعض دی نسبت کوي لیکن هغه د عقل او د فهم و د کیف و د جیس څخه ماورا دي لکه الله تعالی جل وعلا ته چې ید الله فوق ایدیهم په قرآن کریم کې ذکر دی نو دلته د یاد څخه مراد دا زموږ یاد نه دی بلکې دا د یاد څخه بلا کیف و کیفیت دی نو دی بیا دغسې دا جامع بین تنزیح و تشبیه بیا دی دوه تایپی دی یو هغه دی چې صفات خو نفی کوي آثار د صفاتو ثابتوي بله تایپه بیا دا ده چې یا یوه صفات ثابت دي بیا چې دا صفات دوی ثابتوي دا دوه تایپی دی یو د متکلمینو تایفه ده یو د سلف صالحین او د محدثینو تایفه ده هغه وایي په قرآن کریم کې چې دا کم شان چې بندگان لري د هغه نسبت و ذات الهي ته سوی دی دا موږ ذات الهي ته سپارو کما یلیکو بشانه لکه څنګه چې د الله تعالی د شانه سره مناسب یي او دا زموږ د عقل او د فکر څخه په اخوا دی او بلا کیف دی دا څوک وایي دا محدثین او سلف صالحین وایي متکلمین بیا تعویلات کوي چې د یاد څخه گرفت مراد دی ځکه د یاد سره د هغه گرفت لازم دی او د زحق څخه رضامندي مراد ده او د وجه څخه ذات مراد دی نو دوی دا تعویلات کوي په دغه متشابهاتو کې متکلمین او هغه محدثین دغسې کوي بیا د محدثینو دا دوه تایپې دي یوه تایپه دا ده چې دوی وایي ذات الهي جل وعلا لره صفات شته د دغه صفاتو په ذریعه سره د مخلوقاتو تربیه کوي په ډیرو پردو کې او د ذات الهي جل وعلا ماورا او الماورا دی لکه امام رباني صاحب مبارک چې فرمایي لیکن صوفیه کرام فرمایي چې یا ذات الهي بدون صفات دام د مخلوق سره تعلق لري او دغه تعلق یې دوی مبارکان نسي بیانولی نو کله کله دا خبرې پورته وکښته سي د عقل څخه د دوی خبرې په اخوا سي چونکې دا بیان القال سره دا نحجې دي دا حاجي بیان دی حال غواړي چې دغه حال ته ځای ته ورسیږي نو بیا سړی په پوهیږي چې ذات الهي مجرد ان صفات او صالح چې دی د هغه غرض به هم د هغه چې خالص ذات الهي بیا غرض نور به ټوله پرېږدي نو دغه ذات الهي ذات مجرد یې هم بولي ذات البحت یې هم بولي او دا نو هغه ذات دی چې بېله ملاحظه د صفات د دې غرض ذات الهي وي بېله ملاحظه د صفاتو څخه نو ځکه د تعلق دی وایي ذات الهي بېله ملاحظه د صفاتو د مخلوق سره شته او اوس نو هغه په کال سره دی نه بیانوي په حال سره نو اوس بیا دلته د مبارک هم دغسې خبرې څه ذکر کړلې چې یا ذات الهي بې نقشی با چنجین سور دغه د ذکر کړه چې یا ذات الهي تاسو خو نقش نه لرئ تاسو خو د نقش څخه نقاش یاست مخلوقاتو ته نقش ورکوئ وهو یصورکم فی الارحام سورة آل عمران کې ذکر دی وهو یصور فی الارحام کیف یشا وهو دغه ذات الهي چې دی سورت ورکوي انسانانو ته څنګه چې د ذات الهي اراده ای نو نقاش خو دی نو تاسو خو نقاش یاست لیکن خپله خو د نقش څخه خلاص یاست نو ایتو ای بې نقش با چندین سور لیکن په دغه منکوشاتو کې په دغه مخلوقاتو کې ستاسو تجلیات دي کله داسې معلوم سي کله هلته معلوم سي نو کله چې دغسې په ډیرو کې یاد کې دېته مشابه وایي چې د ډیرو څخه نفي کې دېته څه شي وایي موحد وایي توحید توحید معنا وحد الله فان التوحید راس الطاعات چیز توحیدی خدا آموختن پیش آن واحد خود را سوختن د مبارک په عدی در مخه جلد کې ذکر سو چیز توحیدی توحید وای چیشته خدا آموختن ذات الهی جل وعلا سره آموختن مراد دی
پیش آن واحد خود را سوختن د هغه ځای چې الهي په حضور کې خپل ځان سوځل دي د ټولو صفات زمیمو څخه چې دې ته پناه وایي. نو دلته مبارک دی وایي چې موحد و مشبه دواړه په تحیر کې پاتې دي، ځکه چې په قرآن شریف کې خو هم داسې دي چې بعضې صفات د بندګانو هغه د نسبت سوی دی. نو گا مشبه را موحد می کند، گا موحد را سور را می زند. کل مشبه موحد گردی مخلوقات وینی پا مخلوقات که ده ذات الهی اراده وینی. و هو ما اکم این ما کنتم، ده ذات الهی ستاس سر در سر دی هر ذات چه تاسی است. کل دوی ده مشبه که مشاهده کنو مشبه و گردی کله د مخلوق دی نیر سی چی دیتا پنای اتم وی نزان وینی نغیر وینی لکه امنصوری آلاج بیا موحد می کند. نو دی دا وجود سخی انکار کی لا موجود الا هو، الان که مخلوقات خو موجود دی ذات الهی موجود دی، لیکن کله کله دا سی کیفیت ورته پیش دی چی دی هم دا مخلوقات وجود نفکی دیتا توحید وجودی وی دا یو مقام دی. گا مشبه را موحد می کند، گا موحد را سور را می زند. نو داسې ګډه وړه کیفیت دی. گا تو را دغه وضاحت کی گا تو را گوید زی مسجد بلحسن، دنو د عارفانو کیفیت ذکر کی گا تو را گوید گا تو را گوید زی مسجد بلحسن، کله تاسو ته وایي دا بلحسن دی فاعل دی د کال دفاره دا فایل دی. گا تو را گوید تاسو ته وایي بلحسن، تاسو ته وایي د مستی په وجه تاسو ته وایي څه وایي یا صغیر سن یا رطب البدن، رطب بدن نرم لنج ذکر نرم بدن ته وایي، لند یعنی نرم. یا صغیر سن، صغیر سن معنی چی شي؟ کم عمر. دا د تجلیاتو اقسام دي. گا نقش خویش ویران می کند، از پایی تنزیح جانن میکند ادوا میکند دی. گا کنه کنه نقش خیش دا خپل نقش ویران میکند، دی پا ویرانی کی وینی دا خپل زان نوینی، نه زان وینی نه غیر وینی. دالت دا محبت غلبه پر وسی، چه دا اللہ تعالی دا محبت غلبه پر وسی، نو اغبه نه زان وینی نه غیر وینی. گان نقشی خیش ویران می کند، اصفایی تنزیح دا پار دا پاکی دا جانان جان دی. دا علیف و نونی پا ضرورت شیری پا وجبانی را وڑی دی، مطلب یادانی اصفایی تنزیح دا پار دا پاکی دا ذات الهی جان می کند، خپل روح باسی یعنی خپل روح نوینی، نه روح وینی نه زان وینی نه غیر وینی. چوائی دی سوک دی ذات الهی بس، لا موجود الا هو ولا مقصود الا هو. دی دن سوائی چی نظمر مقصود بلستا نبل موجود ستا. گا نقشی خیش ویران می کند، اصفایی تنزیح جان می کند، اخپل روح دی کار دی. نو چشم حس را حس مذهب اتزال، دیده اکلس سنی در وصال. معتزله یو طایفه ده د حسن بصری رحمت الله تعالی علیه، چې په معنا کې په صورت کې د فقهاو او د علم د کمالاتو یو لوی پیشوا ګرځېدلی دی، او په باطنی کیفیت باندې د هغه لوړو اولیای کرامو څخه ګرځېدلی دی. نو د هغه په مبارک په مجلس کې واصل ابن عطا یو شخص و چې هغه د ده څخه اعراض وکړي چې څوک چې ګناهیې کبیره وکړي هغه د ایمان څخه وځي. نو چې د ایمان څه ووتې کفر ته داخل دی، وایه ایمان څخه ووتې کفر ته لا نه دی داخل سوی. دی یو دریم کیفیت ثابتوي په مابینځ کې د کفر و د ایمان، چې نه کافر دی نه مؤمن دی. او د ایمان لا یزنی زانی هین یزنی و هو مؤمنون، په حدیث شریف کې هم ذکر دی، او په آیتو کې هم داسې راځي چې لا یزنی زانی هین یزنی و هو مؤمنون. نو دی داسې
اعتقاد لري. نو دوی چې دا اعتقاد اختیار کوي، حضرت حسن بصری رحمت الله، دغسې نور اعتقادونه هم دي. یو د دوی اعتقاد مولانا صاحب مبارک دغه غرض دی، وروسته چې راځي، یو د دوی اعتقاد دا دی چې ذات الهي جل وعلا رؤیت نسی کیدلی، نه په دنیا کې نه په آخرت کې. دوی د رؤیت څخه انکار لري معتزله. نور اعتقادات چې هم دي، یو اعتقاد یې دا دی. نو چې د مجلس نو حضرت حسن بصری رحمت الله تعالی علیه مبارک وفرمایله چې واصل ابن عطا زموږ څخه جدایی وکړه. اعتزال څه ته وایي؟ جدایی ته وایي. چې دا واصل ابن عطا زموږ د لارې څخه، زموږ د اعتقاداتو څخه جلا سو، زموږ څخه اعراض وکړي، حالانکه د ده شاګرد و، ډېر ځیرک و، لیکن بیرته دغه خبرې یې شروع کړلې او نوی مذهب یې ځان ته اختیار کړي. یه ته معتزله وایي. په عقایدو کې د دوی بیانات شته، لیکن د دوی په اعتقاداتو کې یو اعتقاد دا دی چې دوی وایي رؤیت د باری تعالی نسته. اوس مولانا صاحب مبارک څه وایي؟ وایي کله چې موږ هغه الوهیت ته د ذات الهي فکر وکړو، نو څه شي راته پېښ سي؟ اعتزال راته پېښ سي چې ذات الهي او موږ د رؤیت څخه د انکار یو کیفیت پېښ سي، لکه د معتزله و. چشمی حس وایي دا زموږ ظاهره سترګې چې دي، دا خو فاني سترګې دي. په دې فاني سترګو باندې هغه باقي ذات الهي خو نسي لیدل کېدلی. امام رباني صاحب مبارک ذکر کړي دي چې د آخرت په ورځ کې الله تعالی مخلوقاتو ته نوی وجود ورکوي. هغه وجود داسې نه دی لکه دا وجود. هغه وجود ډېر تقویه لري، ډېر قوت لري. په هغه کې دا استعداد پروت دی چې هغه د ذات الهي جل وعلا رؤیت وکړي. دا زموږ دا سترګې چې دي، دا د دنیا دا خو فاني دي، خاورې کېني، په فاني باندې هغه باقي ذات نسي لیدل کېدلی. نو دلته دی مبارک فرمایي، وایي دا زموږ ظاهري سترګې دا راته وایي چې چش دی. وایي چشمی حس را هست مذهب اعتزال. وایي دا ظاهري سترګې لره موږ ستا مذهب د اعتزال. مذهب د اعتزال معنا څه شي؟ چې رؤیت نسته. دیده اکلس سنی دروسال. هغه سترګې د عقل زموږ چې دي، د قلب نوري سترګې چې مو دي، هغه بیا د سنی چم کوي. د سنی چم څه معنا؟ چې هغه خو هلته جلیه چې د ذات الهي ویني، هغه وایي یا رؤیت شته. سنیان خو نو د معتزله پر خلاف وایي رؤیت شته د آخرت په ورځ. معتزله وایي نسته. زموږ هم د باطني کیفیت کله د اعتزال وي، ظاهري کیفیت مو د اعتزال نه وي، لیکن معنوي کیفیت مو د څه شي؟ د سنیت دی. ځکه چې هغه تجلیات چې لیدلي دي، هغه وایي چې د ذات الهي رؤیت چې دی، هغه د آخرت په ورځ برحق دی. نو دیده یې عقل، سترګې د عقل چې دي، هغه سنی دي، در وصال په وصل کې دي. نو سخره یې حس عن اهل اعتزال. دی مبارک فرمایي، وایي سخره یې حس، وایي دا سخره یې اس هغه څوک چې طبیب. سخره چه ته وایي؟ سخره یې تابعداري ته وایي. وایي سخره یې اس هغه څوک چې تابعداره د حواس خمسه یې، لکه دا مړ ان دی اهل اعتزال دي. څوک یې اعتزال؟ وایي دا مړ تاسې چې یو، دی مبارک فرمایي، وایي مړ تاسې لکه معتزله. معتزله مو حالن یو، یعنی اعتقادن خو نه یو. موږ خو ټول دا اعتقادي چې د آخرت په ورځ رؤیت شته د باری تعالی، لیکن چې دا اوس مو د حواس خمسه ظاهریه دي، دا پر دغه دلالت کوي چې موږ لکه معتزله داسې یو. وایي سخره یې تابع د حس ان دي اهل اعتزال دي. یعنی اهل اعتزال څه شي؟ عملا اعتقادن نه. خویش را سنی نماید افضلان. دی چې وایي چې زه سنی یم، دا د دلالت په وجه وایي. سنی خو هغه دی، حقیقي سنی خو هغه دی چې دی باید د باطن په سترګه باندې د قرب الهي تجلیات وویني. نو به د ده ټینګ یقین سي چې واقعي د آخرت په ورځ رؤیت برحق دی. نو دا هغه وخت کیدلی سي چې دی هغه سترګې پیدا کړي. که دغه ظاهري زموږ سترګې یي، دا خو د اعتزال رقم شکل دی. هر کی اگر حسمان او معتزلی است،
هر څوک چې په د حواس خمسه و باندې پاتې سي هغه عملا لاس دی لکه معتزلی اعتقادا نه ولې د کوشش د رؤیت لپاره نه دی کړی د تجلیاتو د رؤیت لپاره کوشش د نه دی کړی لکه په لاس دغه معتزله و چې د دلایل حقاد د طلب دپاره د رؤیت دوی کوشش نه دی کړی نو دوی په اعتذار کې پاتې سوي دي په یو طرف کې پاتې سوي دي نو ته به هم ځان په یو طرف کې نه پرېږدې باید ته د تجلیاتو ته ځان ورسې چې ستا ته یې کون پر باری تعالی پر رؤیت باندې په آخرت کې ټینګ سي هر که در حسماند او معتزلی است هر څوک چې په حواس خمسو باندې پاتې سو هغه معتزلی دی گرچه گویند که تو موایی سنیم چه زه سنیم از جاهلی است دی جاهل دی دی خوایی چه سنیم خو اعتقاد ده داغه دی او از مرد ایمان پر داغه دی چه داخرت پر روز رویت ستا لیکن پس ترگو خونو از مرد دا کیفیت نرا معلومی دی اونو دی مبارک پرمایی وای هر که از حسی خدا دید آیتی در بره حق دا بر در حق دی نو وای هر کې د ضرورت شیری په وجه باندې در در مخه کړی دی هر کې هر هغه څوک چې از حس خدا په حواسو باندې د ذات الهي څه معنا یعنې هغه حواس چې د ذات الهي جل وعلا د تجلیاتو لیدل په کې دي نو دې ته حواس خدا وای هر کې حس خدا هر هغه چا چې په حس خدایي باندې په هغه حواسی خمسه باطنیه چې دا د طایفې خمسه دي هر که از حسی خدا دید ویلی دی چه شی ویلی دی آیاتی دا الله تعالی دا قدرت نشانه ویلی دی لنوریه که من آیاتی سبحان الذی اسرا بعبده په سوره چې بنی اسرائیل په سر کې ذکر دی چې پاکی دی وی هغه ذات لره چې تګ یې کړی دی په بنده خاص باندې د معراج واقعه ده چې موږ په ده باندې د قدرت نشانې ووینو هلته هم دا خبره ده څه شی ووینو چې په نبي علیه الصلاة وسلام باندې د ده خپل قدرت الهي نشانې په ده باندې ووینو نور شان خو هم دا هم یو شی و دی مبارک فرمایي هر که از حسی خدا دید آیتی هر هغه چا چې په دغه حواس معنویه باندې د الله تعالی د قدرت نشانې ولیدلې نو دی څه شی بر در حق است دی پر در باندې در څخه دلته چی مراد دی حضور مراد دی پر حضور کې د ذات الهي دی بحر طاعتي د پاره د اطاعت دا نو د رښتیا ګو اطاعت ته ورسېنې لکه یو څوک چې د چا په حضور کې صحیح ولاړ وي حجي شریف کې هم دغسې راغلی دي چې تاسو چې لمونځ کوئ داسې به لمونځ کوئ لکه ذات الهي چې وینئ دا لکه وینئ چې دا حضور دی یو لیدل دی یو لکه لیدل دی لکه لیدل دې ته مشاهده وایي صوفیه کرام یته څه شی وایي مشاهده وایي چې تاسې لمونځ کوئ داسې به لمونځ کوئ لکه ذات الهي چې وینئ لکه وینئ دی یعنې په حضور کې د ذات الهي یاست که داسې نه واست دا طاقت مو نه لرو نو داسې لمونځ کوئ چې ذات الهي تاسې ته خاص نظر لري په دغه حال کې تاسې سم طاعت کوئ نو بردر حق است دغه انسان چې دغسې کیفیت پیدا کړي دا په حضور کې د ذات الهي دی د پاره د اطاعت هر که بیرون شد ز حسی سنی ویست اهل بینش چشم اکلی خیش بست ویست بست وی هر که بیرون شد هر اغا سوک چی ده بانجی ووتی ز حسی ده حس ظاهری و چخه ده ده حواس خمسا چی ده سترگی بانی لیدل نی پا غرو اوریدل نی ده ده عالم ده اوریدلو ده لیدلو چخه ده ده پیکر واوشتی پانی و گردیدی هر که بیرون شد زی حس چه ده حس ظاهری سخه ده بانج و تی سنی ویاس دغا سنی دی دانو دی مشاهدات ده ذات الهی ده خاص خاص ده جلیاتو کی دا خون لکه رویت رویت خو ندی لکه رویت خود زکر نبی علیه السلام فرمائیلی نی چه تاس ده سی المنس کوی لکه ذات الهی چی بیرنی نو ده مشاهده هم ده سی ده لکه رویت نو دی مبارک فرمایی بر در حق است دی په حضور کې د هر کې بیرون شد زی حس سنی و یاس دغه سنی دی اهل بینش چشم اکلی خیش اهل بینش چشم اکلی خیش نو دی د اهل لیدلو څخه دی اهل بین چیشته وایي اهل بینو څخه دی یعنی د اهل لیدلو څخه دی
چشمو اکل خیش د خپل سترګې د خپل اکل ماجی د بس کی بنج کی د اکل د مخلوق په فکر باندې سترګې د مخلوق په فکر باندې خو یو شی سړی وویني دا لیدل څخه دماغ ته راسی بیا په دماغ کې چرت پشکې وي نو دغه شخص چې د عقله څخه د چشمې ماجې یې بندې کړې بس څه شته وایي بندېدو ته وایي دی د اهل بینو څخه دی ګر بدیدي حس حیوان شهرا پس بدیدي ګاو خر اللهرا اوس دی مبارک دی یو اعتراض جواب وایي اعتراض جواب دا وایي چې ښه ته وایي په دغه سترګو نه لیدل کېږي په دې غوږو نه اورېدل کېږي هغه د ذات الهي تجلیات او کمالات ولین نو چې په دې غوږو اوسي یا په دې سترګو اوسي دی مبارک وایي وایي که په دې سترګو په دې غوږو باندې کېدلی نو ګاو خر هغه خر او غوا ټولو به الله تعالی لیدلی د الله تعالی تجلیات به لیدلی داس خو ده نه وایي ګر بدیدي حس حیوان شهره که چیرې لیدلی سوای په حس حیواني باندې چې ظاهري حواس دي چې دا حس حیواني په دې بولي چې د انسان او د حیوان په مابینځ کې شریک دي اوس انسان یو شی ویني حیوان یې هم ویني انسان یې اوري حیوان یې هم اوري بلکې حیوان هغه شان اوري چې انسان یې نه اوري هغه د قبر کیفیت هغه خاص خاص اوازونه هغه څه شی اوري حیوانات یې اوري انسان یې نه اوري نو وایي که چیرې خبره په دا ظاهري سترګو په غوږو باندې وای نو خو ذات الهي تجلیات به د حیواناتو هم لیدلی ګر بدیدي حس حیوان شهره پس بدیدي پس به یې نو لیدلی وای ګاو خر غوا او خر ذات الهي به یې لیدلی وای ګر نبودي حس دیګر مرترا جز حس حیوان از بیرون هوا پس بنی آدم مکرم کی بودی که به حس مشترک محرم شدی دی مبارک فرمای وای گر نبودی حس دیگر مرترا دی مبارک حواس خمسه باطنیه مشت ثابتی وای که حواس خمسه باطنیه نوای نو ذات الهی به نوای فرمایی چه لقد کرمنا بنی آدم چه مور یو عزت ورکړی دی بنی آدم ته دا بنی آدم ته چې مور عزت ورکړی دی دا وجه د عزت یې چشته هغه حواس خمسه باطنیه دی لري چې حیوان یې نه لري که چیرې دا د حیوان په حواسو سره کار کېدلی نو به باید څه شي کرم نه بنی آدم نه وای چې دا بنی آدم ته پر حیواناتو باندې عزت ورکړل سوی دی د دې وجه دا ده چې دا یو خاص حواس لري د دغه حواسو څخه ما سوه که په دغه حواسو باندې کیفیت سمېدلی نو به څه شي وای نو به د لقد کرم نه بنی آدم ذات الهي نه وای فرمایلی وای ګر نبودي حس دیګر مرتره دا د دلیل وای چې حواس خمسه باطنیه له طائف خمسه چې د قرب الهي او د ذات الهي د حضور د پاره یو لو وای ستاده ده دی مبارک وای دا ستا که دا نه وای نو به الله تعالی نه وای فرمایي لقد کرمنا بنی آدم ګر نبودي ای که نه وای حس دیګر مرتورا دغه نور حواس خمسه تاله نه وای دا باطنی جز ما سوا حس حیوان از بیرون هوا هغه حس ما سوا د حس حیوان څخه دغه چې د حیواناتو د انسانانو په منځ کې مشترک دي د پنځه حواس د دې څخه ما سوا حواس کم حواس هغه صفت ذکر کی از بیرون هوا چې د خواهشاتو څخه خلاص حواس دي چې پنځه حواس باطنیه د خواهشاتو څخه خلاص حواس دي که دا نه وای پس بنی آدم مکرم کی بودی نو بنی آدم به ولې مکرم وای نو د بنی آدم چې مکرم ګرځېدلی دی خو د دغه حواس خمسه باطنیه چې هغه ماده د معرفت ده د دغه مادې د معرفت په وجه باندې دی څه شي ګرځېدلی دی مکرم ګرځېدلی دی وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون مولانا الوسی بغدادي فرمایي وما خلقت الجن والانس الا ليعرفون د معرفت لپاره موږ انسانان پیدا کړي دي نو انسان په وجود کې دغه ماده د معرفت ده چې هغه د حواس خمسه باطنیه دي نو ځکه دی مکرم ګرځېدلی دی پس بنی آدم مکرم کی بودی کی به حس مشترک محرم شدی کله دی په حس مشترک باندې چې د انسان او د حیوان په منځ کې مشترک حس دی چې دا ظاهري لیدل دی محرم د راز الهي کله ګرځېدلی سي محرم د راز د محرم نه دی محرم دی دی محرم د راز الهي کله ګرځېدلی سي در سوچي دی هغه حواس پیدا نه کړي.
نامصور نامصور یا مصور گفتند باطل آمد به صورت رفتند. وای نامصور یا مصور گفتند باطل آمد به صورت رفتند. وای نامصور یا مصور گفتند وای گفت ویل تالر چې نامصور نامصور یعنی دغه نست صورتونه نسته د صورت څخه خلاصي صورت دی نه ویني صورتونه چی شي. الله تعالی جل وعلا څه فرمایي وهو یصورکم فی الارحام کیف یشاء. سورة آل عمران کې ذکر دی کنه نه ذکر دی چې موږ مخلوقاتو ته یو خاص خاص صورتونه ورکړي نه په رحم کې د ښځې چې دا یو صورت دا بل صورت څخه جلا دی رنگ جلا دی خوی جلا دی طبیعت جلا دی دی کنه. نو د مصور نقاش څوک دی ذاتی وهو دغه ذاتی الهی چې دی یصورکم فی الارحام عشر. لیکن دا مصور خو ذاتی الهی دی لیکن دا صورتونه د انسان څخه ایسته سي. نو دی څه وایي نامصور سوای صورتونه نسته خالص ذاتی الهی دته دته چی شي سي دته ذاتی الهی پاته سي دا نورې ګرده د فکر څخه ورسي ووزي دته پنا وایي یا حال د کامل مکمل د منتهي اولیاو کله کله مخلوق دی ورک سي خالص ذاتی الهی ته متوجه کله کله بیا بیرته مخلوق ورته معلوم سي چې کثرت او د مخلوق سره ذات الهي ورسره دی وهو معكم اينما كنتم کله دې خواته متوجه سي کله خواته متوجه سي. نو نامصور یا مصور گفتنات دا منتهي اولیا شي کله دی نامصور وایي کله مصور وایي. باطل آمد بی صورت رفتنات باطل آمد بی صورت رفتنات دا ټوله باطل ګرځي بی صورت بی صورت رفتنات بی صورت اغه ځای ته و قرب الهی ته تکیر شته په صورت څخه